أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جي مين وارو دا مشال ٹی وی قدرمنو کتن کو سلامونه نه کېلی منظوري کې ا میادم تا راغلی او سوات میادم من سره ډیر خوګ تکړه شاعر کوم چې دا ډیر اسماعیل خان د خورې دا زیل د ټانک نه راغلی دی واوري لکه د مالوچو په غوندې وریږي خوندونه تی اخلو ډیر زیات خوند کوي ډیر زیات مزه کوي غواړم چې تاسو هم د ځان سره په دې خوندونو کې شریک کړو نو دوی نه به تپوسونه هم کوو خواږه خواږه شعرونه به تم اورو موږ سره برکت صاحب هم ولاړ دی موږ دا ساعت د پی ٹی ڈی سی میادم کې ولاړ یو دوی نه به د پی ٹی ڈی سی حوالے سره یو څو تپوسونه کوو او دوی به د تاریخي پس منظر باندې خبرې کوي او بیا به شاید صاحب ته راځو دوی نه به کلامونه اورو برکت صاحب تاسو ته هرکلی وایم مننه تاسو صاحب ډیره مهرباني شرافت صاحب او د هغه ملګرو ته سلامونه هیلي جی برکت صاحب سب وای د پی ٹی ڈی سی حوالے سره چې د دې تاریخي پس منظر څه دی مونږ خو ته اوس موجوده سي میادم پی ٹی ڈی سی وایو چې ګورنمنټ هوټل دی نو د دې تاریخي پس منظر هم د لري نو دې برکت صاحب څه خیال دی همدر صاحب میادم په خپل یو تاریخي ځای لري او د سوات په خپلو ځینو کې خسته ځینو کې دام یو او که تاسو هسټري وګورئ نه بادشاه صاحب یا والي صاحب چې وو نو هغه داسې ځینو کې ځان ته چې کوم دی نو عدالت ته یا خپلو میلمنو له خپل ځینې جوړ کړي او په سیزن کې په گرمۍ کې به هغه هغه ځینو ته تو چې په هغې کې یو میادم سکون دپاره آرام دپاره جی نو هغه به دلته راتلو او د هغو میلمانه به چې کوم دی دلته راتلو دلته چې کوم دی ډېر لوی لوی هستیانې لکه الزبت او بیا چې به دلته پی ٹی ڈی سی کې هغه به دلته پاتې کېدو بالکل هغه دلته راغل و ویزیټ کړی او دلته دونه پورې موږ د مشران نوې چې په یو ورځ کې ولا داسې دی غره طرف ته چې کوم دی کنه جی جی نو د ښکار لا لیټانو ښکار بدل ته کېدو او هغه چې کوم دی ولا ارینجمنت هغه کړو او هغه چې کوم دی به ال تخکار کو جی نو می ادم د سوات په خسته زوینو کې په دې کې جی بل خبره ده یو دای اپروچ بل دی نږدې دی نږدې دی بالکل او بل لول دی بل دې کې بل خبره ده چې خلق ډیر خدي ډیر کوآپریټ مهمان نواز خلک دی بل خبره ده جی چې په دې کې دا پر سکون ده شور نشتی نه دلته ډیر د دې خپل میلمانه چی هغه خام خادل تر راځي جی جی او د دې نه خوندونه علی او بیا چې کوم نه هغه یادګاری نه مه د ځان سره وړي ډیر زیاته مهرباني الله خوشاله کا شرافت علی شاید صاحب څوک چې د ډیر اسماعیل خان د خورې نه د ټانک زیلې نه مونږ خواته راغله ده شاید صاحب تاسو ته اول په سر د سواد په خورې باندې کوم قدم چې تاسو یې خودلې ده نو او بیا می ادم ته پر اتک باندې تود هر کله درته کوم مننه ډیره مهرباني الله دې تاسو جزای خیر درکې او تاسو دې سوات والو تاسو یو کبره کسب ته او چې کوم ملګری دې چې کوم تاسو مونږ ته مینا راکوي او کوم محبت راکوي دا در مرګ وځي پوری مونږه هیرول ان شاء الله دې تاسو دغه سه خاد او آباد ساتي ډیره زته مهرباني تاسو خپل باندې قدر مخاله کې ولې چې مونږ ته قدر منخ کړو شاید سه ما خل چې چرته ټانک او چرته سوات دې کې به سفر غومي ولې چې او بیا دا قسم منظر د وورو ده نو شاید چې تاسو په وړاندیز باندې نه داسې اندازه را کېږي نو سوات باره کې او میادم باره کې او د وورو باره کې د موسم باره کې او دې باره کې تاسو څه خیال لرئ چې لکه دا څه قدرت په دنیا د جنت یو ټوکړه ده او کنه ده دا خو تصویر د کوم ملګري چې ګوریا بخپله دا فیصله وکړي چې دای واقعي د جنت یو ټوکړه در سو پونه چې تا دا سوال وکړو چې چرته ټانک او ډیر اسماعیل خان او چرته سوات جی جی نو مونږ یو ملګری دې مستانه کوي اغه یو شعر دی چې دا ستا د مینې برکت دی چې دغه سی یو ځای کړو ستا د مینې برکت دی چې دغه سی یو ځای کړو غنې دا فکر خو وکړه ته د کوم ځای او زه د کوم ځای نو نن په دغه ساړه موسم کې په دیواورو موسم کې چې بالکل دې کې شک نشته چې په زندگی کې اول ځل زه داسې منظر ښکلی او دیواورو او داسې مینه ناک خلک او مینه محبت دا اول ځل کزو ان شاء الله سه مبالغه به په دې کې نه وي نو بهترین ځای دی او روغانی سه به ویل چې په سواد دی جنت ټوکړه ده او جنتیان خلک پکې وسی کلام ته برا شو زمونږ د مشال ټی وی مینوال بس د کلام او ریدروم ستمه لري نو کوم یو کلام به زمونږ د مینوال سره شریک اور غواړي بس اوس دا نوی غزل یو سو شیرونه دي جی ما لیکلی وو به هر حال تاسو زوګ چې زګور به وایي چې یاره دا کېدې سي د تاسو په معیار ما د شیرونه پوره نه وي خو به هر حال زبا تاسو مانه دا سوال وکړو زه به ان شاء الله کوشش وکم وې برکت سپ شیر دي چې کیسه به د خپل زړه
چې څنګه تکوي ملنګا وا کیسه به د خپل زړه چې څنګه تکوي ملنګا کنو مشاهد نو ته بس کوي ملنګا وا کیسه به د خپل زړه چې څنګه تکوي ملنګا کنو مشاهد نو ته بس کوي ملنګا او دا خلک د دنیا سپس پکستر ګوري وا دا خلک د دنیا سپس پکستر ګوري ته بیا مینه په هغه پښتانه کوي ملنګا وا وا دا خلک د دنیا سه پس پک سترګ ګوري ته بیا مینه په هاغه پښتانه کوي ملنګ او دواره ته د وصل د جانان کو دا سکړې دواره ته د وصل د جانان کو دا سکړې خیرې را ته په ژوند بیلتانه کوي ملنګ او په غاړه کې تسپې د سلو زرو ګرځوي ته په غاړه کې تسپې د سلو زرو ګرځوي ته لګیا په ګند کې کار نور د کارغه کوي ملنګ او پینځه وخته دا سوال د بارانه سله کوي ته پینځه وخته دا سوال د بارانه سله کوي ته او د سخه می پوینه دل مانزه کوي ملنګ پینځه وخته دا سوال د بارانه سله کوي ته او د سخه می پوینه دل مانزه کوي ملنګ او ته هم لکه دروغ لیونول ټل پزور ته هم لکه دروغ لیونول ټل پزور کړه ته غږ ماته د خیر ولې لور کوې ملنګ ته هم لکه دروغ لیونو لوټل په زور کړه ته غږ ماته د خیر ولې لور کوې ملنګ او په خارې ناپورسا کې جوړ وړیا شولو سیزونه په خارې ناپورسا کې جوړ وړیا شولو سیزونه دا ته چې ځان له تیل او دا رنجه کوې ملنګ دا خار مذهب پرستو دی اخستې ټول په بیا خار مذهب پرستو دی اخستې ټول په بیا ته بیا هم په قیمت ځان له اوبه کوي ملنګ ډېر دا خار مذهب پرستو دی په بیا ټول اخستی ته بیا هم په قیمت ځان ته اوبه کوي ملنګ او خیری شعر دی چې شاهد ته د ورتلو دومره آسانه ګوره نه ده شاهد ته د ورتلو دومره آسانه ګوره نه ده دا پته چې د لارې لړانده کوي ملنګ ډېر ښه ډېر الله دا محترم شرافت علي شاهد صاحب د پنځو چاپ کتابونو او د ګنش مر نه چاپا کتابونو سختن چې تاسو ته خوندور کلام ووري دوه له د چډیر ځت مو خوښوي هم د سر زمون د خبرونه پای تر سي تر بلې خبرونه پر خپل روح حمید الرحمن هم درته اجازه ورکي خات آباد او بریالي اوسئ.